د دې نه علاوه زموږ ډېر ګران ډېر محترم زه به ورته بلبل پښتو وایم جناب عاجز صاحب دلته موجود دی نو هغې ته هم ډېر زیاته مننه کوو. دوی ویل چې پروګرام کې شعرونه ووایه نو زه به دغه شعرونه چې وختونه چې ناترسه د پیرۍ سړي له راشي ارمان به هغه وخت کې د ځوانۍ سړي له راشي وختونه چې ناترسه د پیرۍ سړي له راشي ارمان به هغه وخت کې د ځوانۍ سړي له راشي کمال خو دې ته نه وایي چې سپوږمۍ له سړی لاړ شي کمال خو دې ته وایي چې سپوږمۍ سړي له راشي. ډېر زیات مننه. څو شعرونه نور چې د ناصحه غوږ ته چې لاړه اور ته لاړه د ناصح غوږ ته چې لاړه اور ته لاړه دا د راز خبره څنګه شور ته لاړه د ناصح غوږ ته چې لاړه اور ته لاړه دا د راز خبره څنګه شور ته لاړه د ټوپک هنر زده د خپل بابا دی په حیا کې جنۍ لاړه مور ته لاړه د ټوپک هنر زده د خپل بابا دی په حیا کې جنۍ لاړه مور ته لاړه د هوس تږي دي دغه ماړه خلک د هوس تږي دي دغه ماړه خلک یو سوالګرې وې جړا کې کور ته لاړه د هوس تږي دي دغه ماړه خلک یو سوالګرې وې جړا کې کور ته لاړه چې تیارې لهجه کړه نرمه نو پښتونه دا شعر رانغدا کېږي. نور شعرونه چې خاندم ګډېږم خوش مزاجه لکه ډمه یمه خاندم ګډېږم خوش مزاجه لکه ډمه یمه خلک څه ښه ګمان کوي چې څه بېغمه یمه خاندم ګډېږم خوش مزاجه لکه ډمه یمه خلک څه ښه ګمان کوي چې څه بېغمه یمه که مرګ را مخکې شو او ونشي دیدن زمونږه که مرګ را مخکې شو او ونشي دیدن زمونږه جانانه یاد ساته محشر کې به په تمه یمه که مرګ را مخکې شو او ونشي دیدن زمونږه جانانه یاد ساته محشر کې به په تمه یمه چې د حورو صفت هم په مخ کې وکمه زه چې د حورو صفت هم په مخ کې وکمه زه سترګې راوباسي چې زه د چا نه کمه یمه چې د حورو صفت هم په مخ کې وکمه زه سترګې راوباسي چې زه د چا نه کمه یمه. نور څو شعرونه جان صاحب چې ما نه ګیله کړي چې زمونږ په بنګلو راخیږي ما نه ګیله کړي چې زمونږ په بنګلو راخیږي څوک چې زما ویجاړ کنډر ته په بلو راخیږي. نیکنام صاحب د دغه غره لمن کې خخ د یو شپونکي داستان دی د دغه غره لمن کې خخ د یو شپونکي داستان دی د سپوږمۍ شپه کې ترېنه چغې د ټپو راخیږي د دغه غره لمن کې خخ د یو شپونکي داستان دی د سپوږمۍ شپه کې ترېنه چغې د ټپو راخیږي هغه بدنام د چا په مینه و چا نه پیژنده هغه بدنام د چا په مینه و چا نه پیژنده خو اوس یې سلي نه خوشبو د کسمالو راخیږي هغه بدنام د چا په مینه و چا نه پیژنده خو اوس یې سلي نه خوشبو د کشمالو راخیږي جرګې د کلي د کور ځای مې هدیرې له ورکه جرګې د کلي د کور ځای مې هدیرې له ورکه شومره شوا پکې بوتلې د دارو راخیږي جرګې د کلي د کور ځای مې هدیرې له ورکه شومره شوا پکې بوتلې د دارو راخیږي نه چا پسې او نه د چا د ویرې نم تویوم صادق صاحب نه چا پسې او نه د چا د ویرې نم تویوم خود به په لل مزړه مې ونې د ازغو راخیږي نه چا پسې او نه د چا د یارې نم تویوم خود به په لل مزړه مې ونې د ازغو راخیږي او دا چا یو پیغله په ډولۍ کې بې ګناه وجلې دا چا یو پیغله په ډولۍ کې بې ګناه وجلې دا چې د قبر نه آواز د بنګړو راخیږي دا چا یو پیغله په ډولۍ کې بې ګناه وجلې دا چې د قبر نه آواز د
بنگړو راخیږي دا به مې خامخا د خپلو ورسلاس وګینې دا به مې خامخا د خپلو ورسلاس وګینې غلیم به څنګ زما په دنګو دنګو غرو راخیږي دا به مې خامخا د خپلو ورسلاس وګینې غلیم به څنګ زما په دنګو دنګو غرو راخیږي د ځمکې سر باندې خو سورې د سر نه لرو خو د ځمکې سر باندې خو سورې د سر نه لرو خو زمونږ د برخې اسمان هم به د هغو راخیږي د ځمکې سر باندې خو سورې د سر نه لرو خو زمونږ د برخې اسمان هم به د هغو راخیږي او حسینه ټول عمر ښکلا ته لوګې شوی یمه حسینه ټول عمر ښکلا ته لوګې شوی یمه زما مزار کې به ځنګل د سپېلنو راخیږي ډېره زیاته